بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل پیج سایډ سعود خان افیشل نه او دی یوټیوب چینل کورمی ګلونه سایډ نه زه موجود یم مرګلو نن ویډیو چکوما دا دایوا خصوصی ویډیو دا مسره مولانا ذکر الله صاحب نوستا نن د جلسې په حواله سره چکوما ویډیو دا د سیرت النبی صلی الله علیه و علیه وسلم چکوما سالانه جلسه دا دغه په باره کې کوم ویډیو دا مولای صاحب به خپل خیالات اظهار وکړي مننا نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الايه وقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم يد الله على الجماعه كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما بعد زما د اسلام قابل قدر غیرتمند او عزتمند دی جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم خوګو امتيونو الحمد لله دی خوشاله خبر دی چې په بغن علاقې کې تقریبا دی 2007 نه دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دی سیرت صورت آغا جلسه کی دون کی دی و سپوری دوام لری الحمدلله بیا با دوام لری دی مونگ دغی الکی خلق او دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پا محبت کی و عشق کی او هر سنگی قربانی تا تیارم دی قربانی کریم دی آینده که با بیا هم خپل قربانی کوي جنی ملی نو الحمدلله دغه جلسه ډیره په خیسته طریقې باندې هر کال کیږي د دغه مؤمنانو غیرتی عزتمندو مسلمانانو په کومک باندې موږ سره الحمدلله د ټولو جمعتونو چې کوم علما دي هغو کمیټي دی دلته د هغې کمیټې په نګرانۍ کې دغه د سیرت جلسه کیږي الحمدلله ډیره په خوشحالۍ ډیر په اتفاق سره کیږي موږ سره قومي مشران ښه په غیرت باندې ښه په مینه محبت باندې ولاړ دي هغه موږ سره همکار دي او همدغه شان ځوانان او همدغه شان بوډاګان او سپینګیري او همدغه شان ماشومان زنانه مردانه ټول چې هغه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره علاقه لري هغه سره یې نسبت وي هغه سره یې محبت وي هغه ټوله موږ سره یې په ښه ښایسته انداز کې قربانۍ کړي هم دي قربانۍ کوي قربانۍ ته تیاره دي نو د ټولو نه موږ مننه کوو چې دغه قربانۍ د الله رب ذوالجلال ملي او جنی په خپله درګاه کې قبولي او منظوري وګرځوي او څومره قربانۍ چې دوی کړي دي یا یې کوي آب و ټوله بالکل ضایع کیږي نه په صحیح طریقې باندې هغه استعمالیږي او همدغه شان مسافرین ورونو نه موږ دا خواست دی دا مو د دوی نه غوښتنه دی چې څومره کومک تاسې موږ سره په د جلسې کې کولی شوی نو دا به انشاءالله د تاسې دپاره د دنیا آخرت د خوشحالۍ ذریعه ګرځي او څومره چې دغه جلسې نه خلکو ته فایده رسیږي ګټه رسیږي موږ تاسې به بھرپور په هغې کې ثوابونه اجرونه وي هغې کې به د موږ خپله حصه وي او څومره ملګري چې دي هغه ټوله په اخلاص باندې خدمتونه کړي هم دي کوي خصوصا قري صاحب محترمه هغه منډې ترډې کوي د دغه جلسې دپاره الله رب ذوالجلال دي په خپله درګاه کې تنقبله منظور وګرځوي و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.